جعفر ابن ابي طالب رضی اللہ عنہ چی غزوی موتا کی کل شہید شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلقو تسویل اسنعو لآل جعفر طعاما فإنه قد اتاهم امر شغلهم دا خاندان دا جعفر دا پار خوراک تیار کئی زکا غیتا یو کار را غلی چی غی مشغول کری دی غریبانان مشغول دی لآل جعفر خاندان کورنی دا جعفر چی کم دی زنانا نارینا ما شما نئی دے تیار کئی زکا غی پخلی دی شکو ورے صلی غمزہ دی ناغا پخلی تا نجوڑی گی بیاد دی کور خلکو دا پار چی خوراک تیار کلی شی دا غی دا معنی ندا چی بیاری طول محلی والا پاکی شری کی گی طول تنظیم والا دی پای کی ناستی او تاسو تو ایما دا خبر زما کا غلط دی راتی تا غلط دی ویلا کل چی دا تنظیم روٹے تیار شی او بیا کل دا کور خلکو لا روٹے تیاری گی و آولا پا دسترخان کی خود دا شی تنظیم دا خلق بکی شاملی کنی شامل طول بکی شاملی کنی کٹول نیک بازی خو بکی شاملی کنی دا بکی طول حل تا ناستی سی بیا بکی بازی ناستی دا اجازت تا تا چا کلی دی چی تدل تا جمع کی گا والتا خوراکو نکوا راش حدیث و آوری رویس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مشہور صحابی جریر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ او فرمائی وی کننا نر الاجتماع الى اہل المیت منگا دا کور خلکو تا دا مڑی چی کم کور دا غیت جمع کی دل و سنعت الطعامی اول تا بیا خوراک تیار اول او آغا خورل دا منگا شمارل مینن نیاحتی دا ویرنا لگا سن چی ویر حرام دے دا قرنگی دا خوراک حرام دے دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تے ابن ماجہ اچھا تکی کہ ابن ماجہ کے دا حدیث موجود نو زما دا خبری دا یوازی تا سناو رہی دا پا لکون خور خلق ہو رہی الحمدللہ کزا غلط ہم دا علماء دیبا پوئی کی چی تا دا حدیث ترجمہ غلط ہو اکلا تا حدیث غلط بیان کرے بلکل زبر دی بیمبر نبیر تا رجوع کم چی ما غلط ویلی دی اور چی صحیح بھی ویلیو بے با اعتراض نکے ہو رہی حدیث تا واضح معلوم شوا مڑی کور تا جمع کی دل ال تلاغین خوراک کول دا صحابہ وی وی زمانگا بدا دا ویر نشمار لینی دار صحابہ اجماع دا چی دا بدا ویر پشان حرام گڑ لے کی دل او کم زنانا چی ویر کئی دای پتر سنشتا حدیث کر آگری کم زنانا چی ویر کئی گریوان شو کئی مخ پا چپیوڑو بانی وحی سر شو کئی دا غم پٹیم کی وی کو توبے وی نستر پا ورز دا قیامت بانی با دن وور کمیس وطا غسترشی دا وور کمیس دمر حرام کار دے لہذا دا کار پر پی سوچو کہ گولے دا غلط کار دے دویم دا دی دا کم خورا چی دا تیاری کی یو خود کور خلکو دا پار دے خودی گاون کی خلط تیار کی بسو نخلے کی لس کسان بھئی شل کسان بھئی پینزل لس کسان بھئی دی دا پار پا گاون کی خلط دیشی دیار والے دا خوراک دیو ٹیم خوراک دے دیار دو ٹیم خوراک دے دری ٹیم خوراک دے دری اور زیدہ والے خلط دیشی تیار والے بلکل تیار والے شی پا نمبر نمبر دے والے تیار کی دای خوراک ته ضرورت ته چې کوم دی ګونه باندې وی دی ګونه پکې باندې وی بل کته وی چې ارج میل مان راغلی دی غټ خبر پکې دای او غټ مصیبت وستارې جنازه کې به مولوی سے به اعلان کړي مولوی سے به اعلان کړي چې لکه څومره میل مان راغلی ور یو ته اجازه نشه چې لاړ شي دا اجازه تا ته چادر کړي چې ته میل منو ته لرو نه کوچ راځه ته ایثار شه ستا کور ترا جمع کی دل خوراک دا پارا حرام دی تی سنگ رائی سارے چی تب مڑی کیا تب جنازہ کی اعلان کے چی سوکلا نر شئی خخ کارا دی موری سے وی چی کم کسان راغلی وی اللہ دل لاجر در کی او کورو نمی زینو پا مخم خواہ او که کم کسان دا لری نر آغلی لری نر ٹک دا بازی کسان میل مانا با لری نر آغلی خبر دا لرو میل مانو دا دا غی سنت طریقہ دا نا پا گاون کی خلق دی دا پس دوم را دیر نئی دو دو کسان درے درے کسان سلور سلور کسان یو یو کس بوزی کنا ملمانی مو آوری ویر طول خلق یو آوری چی کلا دسی ملمانا شوی و آوری زان سرا مڑے چی پا کم کور کی وشی او تالا تا چو خوراک در نکی دار گیلے خم خبر دا دا مڑو نا چو گیلے کئی پچا چی غم را غلے دای نا چو گیلے کئی چی تبا تسیو بیابا کون دا خزی رزان جوڑا کڑی و خلکو تبا گیلے کے جیارا جی منگ لے خوبا کیا ڈولے سو خوراک رانکا من خوبا کی سو نو خوڑا تو ڈوڑی لطلے وی کتا مڑی لطلے وی ہے شریط کلوفات سنگئی پکی سی بچارگان داو پکی خواہ خیر آوڑا لے کی غٹ خواہ پکی آم کچھ خواہ پکی کام کل کل پکی ار ورک لیشی جیارا جی خصوصی میلمانا را روان دے لکا خصوصی میلمانا تو بل ٹیم کے ولد پروگرام مکا دغا میلما دے پتن دروس چلے شی چھ دار عزیستان دل تا کچھا خواہ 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 چرگان غواڑی دا سمیل مرے دا خود انسانیت تبار دے
چې دا په مړو کې مار خادی جوړی هلته او تاسو ګورئ د دې مړو نه خادی جوړه شوې که نه جوړه شوې. هلته به صحب خلک جاړي په کور کې، هلته به د قبر بندوبست کی کفن مپن، او دلته به دیګونه را روا دي. هلکه دا واده دی که دا مړی دی، دیګونه به صحب هلته راغی، خلک به ورځي او دیګونه به باندې شوي او بیا به روسه وسخوري او ټول خلک به هلته ناست وي.